امیر امان الله خان له 1919 زیږدیز کال نه تر 1929 زیږدیز کال پورې د افغانستان پاچا و. امان الله خان د افغانستان هغه پاچا ده چې په 1919 میلادي کال کې د خپل ملت په ملاتړ انګریزان له هیواد څخه وشړل او یو خپلواک حکومت یې جوړ کړ او په همدې توګه د افغانستان د خپلواکۍ ګټیالی بلل کیږي. د غازی امان الله خان د حکومت وختونه د افغانستان په تاریخ کې د یو بېساري ولسواکۍ او ټولنیزو بدلونونو دوران و. امان الله خان په 1409 هجری قمری کال د کابل په پغمان کې زیږیدلی، د امیر حبیب الله خان زوی و، د امیر عبدالرحمن خان لمسی، د امیر محمد افضل خان کړوسی او د امیر دوست محمد خان کودی دی. د امان الله خان مور سرور سلطانه بیګم نومېده. کله چې د 1919 میلادي کال د فبروري په 20مه د هغه پلار د لغمان په کلګوش کې ووژل شو، نو په هغه وخت کې امان الله خان د کابل والی و او د کابل د پوځ او خزانې ټول واک د ده په لاس کې و. په دې وخت کې امان الله خان په کابل کې پاچا شو او د خپلې پاچاهۍ له اعلان سره سمې له انګریزانو څخه د افغانستان خپلواکۍ اعلان کړ او د انګریزانو په ضد یې په ټول هیواد کې د خپلواکۍ د غزا ډول وغږاو. نوموړی ډېر ژر د افغانستان د خلکو او قبایلو ملاتړ ترلاسه کړ او په همدې توګه 10 کاله د افغانستان پاچا پاتې شو. امان الله خان دې ته ډېر لیواله و چې هیواد پرمختګ وکړي او د نړۍ له پرمختللو هیوادونو سره سیال شي. د په همدې موخه د هیواد په بېلابېلو ځایونو کې د نجونو او هلکانو لپاره ښوونځي جوړ کړل. لومړنۍ زده کړې په شاهي دربار او بیا نور زده کړې په حربې مدرسه یا حربې ښوونځي کې ترسره کړې. په پوځي زده کړه کې ځانګړی استاد هم درلود چې محمود سامي پاشا نومېده. امان الله خان د خپل پلار په دربار کې زیات محبوبیت او مینوال لرل. کله به چې امیر چیرته په سفر لاړ، نو د خپل عادت له مخې به یې خپل مشران زامن په نوبت سره ځایناستي ګرځول او کله به چې امان الله خان ته نوبت ورسید، نو له درباریانو سره به یې خورا غوره چلند کوو، له بندیانو سره به یې ډیره نرمي کوله او آن کله به یې پټ لیده کاته هم ورسره کول او په پوځیانو به یې ځانګړی پام و. همدا لامل و چې کله یې خپله پاچاهي اعلان کړه، نو په دربار کې له کومې ځانګړې ستونزې سره مخ نه شو. امان الله خان ډیر زغم درلود، هوښیار او مدبر سړی و. په ډیره صریحه او څرګنده لهجه یې خبرې کولې او کله به یې چې وینا کوله، مقابل لوری به یې ډیر زیات تر خپل اغیز لاندې راوست. کله چې د امیر حبیب الله خان د پاچاهۍ په دوران کې روڼ اندو د مشروطیت غورځنګ جوړ کړ، نو امان الله خان د همدې غورځنګ په فعالیتونو کې هم بشپړه ونډه واخیسته. د ځینو فعالیتونو له امله امیر حبیب الله د همدې غورځنګ غړي بندیان کړل. نو اعلی حضرت امان الله د خپلې پاچاهۍ په لومړۍ ورځو کې له زندان څخه راخلاص کړل او په دې توګه یې غوښتل چې د همدغو روڼ اندو له پوهې څخه د هیواد په پرمختیا کې کار واخلي. امان الله خان یو ځوان هیوادپال شخصیت و چې د افغانستان د سمسورتیا او پرمختیا لپاره ډېرې هلې ځلې وکړې، خو ستونزو امان الله خان پرې نه ښود چې دغه پرمختیا روانه وساتي. امان الله خان د خپل پلار د مرګ په 10مه ورځ ملت ته په وینا کې داسې وویل: ما د پلار د مرګ پر وخت د سلطنت وکالت په کابل کې په غاړه درلود او اوس په هغه اصالت د امانت درون بار متوکلا او متاسمن په غاړه اخلم. کله چې ستر ملت زما په سر د پاچاهۍ جوغه کېښودله، ما عهد وکړ چې د افغانستان دولت به لکه د نړۍ نورو مستقلو قدرتونو د هیواد په داخل او خارج کې آزاد او مستقل وي. د افغانستان خلک به د قانون تابع وي، بېګار او نور جبري کارونه به بند وي. دلته به ډېر اصلاحات راځي چې هیواد په نړۍ کې خپل مناسب ځای ومومي. زه به د شاورهم فی الامر په اساس د هیواد چارې اجرا کوم. تاسې به د خپل دین او هیواد په چارو کې ډېر هوښیار اوسئ او په بیدارۍ به وطن ساتئ. زه تاسو ټول اهل اسلام او ټول بني نوع انسان ته خیر او سعادت غواړم. کله چې امان الله خان انګریزانو ته د افغانستان خپلواکي اعلان کړه، انګریزانو هیڅ غوږ پرې ونه ګرو، نو ځکه امان الله خان اړ شو چې د انګریزانو په وړاندې د غزا او جهاد اعلان وکړي. افغان ملت په ډېر لږ وخت کې انګریزانو ته ماتې ورکړه. انګریزانو چالاکی وکړه، د خپل شرمونکې ماتې د پردې لپاره د سولې خبرې پیل کړې. د هیواد د فرهنګ د غوړېدا په لړ کې د امان الله خان لومړی ګام د امان افغان خپرول و چې لومړی ګڼه د 1919 زیږدیز کال د اپریل په 12مه د عبدالهادي داوي په مدیریت خپره شوه. دغې خپرونې د خلکو د ذهنونو په روښانولو کې پوره ونډه واخیسته او هیوادوالو ته یې د هیواد د پرمختیا لوری په ګوته کړ. د مطبوعاتو په برخه کې بیا وروسته په لسګونو نورې جریدې او مجلې خپرې شوې او په هر ولایت کې به جریدې خپرونې کولې. همدا وخت د ارشاد النسوان په نامه د ښځو یوه خپرونه هم وه. د قانون جوړولو په برخه کې امان الله خان د 1922 زیږدیز کال د فبروري په 9مه په جلال آباد کې د ملت د 802 استازو په ګډون لویه جرګه جوړه کړه او په 1923 کې د افغانستان لومړنی اساسي قانون تصویب شو. په اقتصادي برخه کې د صنایعو انکشاف ته پوره پاملرنه وکړه او په باندنی تجارت کې افغاني پیداوارو د نړۍ مارکیټونو ته لاره ومونده. په عمراني برخه کې نوي ښارونه جوړ شول او د کابل ښار له پخوا څخه څو شنده پراخ شو. د ولایتونو ترمنځ لارې او سړکونه له سره جوړ شول او په لارو کې د مسافرو د هوسایي لپاره هوټلونه په کار ولوېدل. اعلی حضرت امان الله خان افغان زده کوونکي د لوړو زده کړو لپاره بهرنیو هیوادونو ته په دې موخه واستول چې د هیواد په بشپړه آبادۍ او سمسورتیا کې برخه واخلي.
خو له بده مرغه ځینو شرغوښتونکو د پاچا دغو ټولو ښو کارونو ته بل نوم او عنوان ورکړ. پاچا ته یې سردرد او د پرمختیا د کارونو په وړاندې خنډونه جوړ کړل. کله چې امان الله خان د هیواد د لا پرمختیا په هیله د 1920 زیږدیز کال په وروستیو کې د اروپا په سفر ووت او شبیرته له سفره راستون شو، د پاچا د اصلاحي کارونو په وړاندې خنډونه لا نور هم زیات شول او بیا د سقاو زوی اړودول جوړ کړ. اعلی حضرت ونه غوښتل چې په هیواد کې وینه توی شي او د 1929 زیږدیز کال د جنورۍ په لومړۍ اونۍ کې استعفا ورکړه او پر ځای خپل ورور عنایت الله په پاچاهي وټاکه. خو د سقاو د زوی حبیب الله کلکاني په سر کې د پاچاهي نشه وه، ارګ محاصره کړ او اعلی حضرت عنایت الله هم له پاچاهۍ لاس په سر شو. همدا مهال امان الله خان د کندهار له لارې هند او له هغه ځایه بیا ایټالیا ته لاړ. همالته یې له هېواده لرې ژوند غوره کړ او د 1928 میلادي کال د اپریل په 26مه له دې فانی نړۍ څخه سترګې پټې کړې. د اعلی حضرت د وصیت له مخې د هغه جنازه افغانستان ته راوړل شوه او په جلال آباد کې د خپل پلار د قبر تر څنګ خاورو ته وسپارل شوه.